سلامونه، وخت مو په خیر. موږ نن تاسو داسې یو ماشین وړاندې کوو چې ډېر د لوکس مټریال کمپنۍ نه دی. دا یو نړیواله کمپنۍ ده چې مخکې ډېر ښه شیان جوړ کړي. مثلا دغه ماشین و M288 ماډل دی چې مختلف شیان په پلاستیک باندې موبایل، ټایپاډ، ساته، همداسې کامرې ته همداسې نور شیانو ته. نو د دې نوی ماډل چې دی M288 ماډل ماشین دی چې دا مختلف پلاستیکونه لري. دا د M288 ماډل پلاستیک دی چې مخکې په موبایل کې خط لرل. نو د دوی یو نوواري دا ده چې پلاستیک لري چې مثلا خط په موبایل کې نه لري. نو ډېر ښه پلاستیک دی، هر یو نګاه نه یې ښه پلاستیک دی. نو موږ تاسو دا ښیو چې سره کوي تاسو ولګوئ. تاسو کتلی شئ دلته موږ آیفون 9 ماډل ته پلاستیک وهو چې یو د غوره ماشینونو دی. دلته که تاسو کتلی شئ هر یو ماډل او بدون د وای فای نه کار کوي. مثلا 14 پرو ماکس دی، دا عمومي اپډیټ پکې راځي. آیفون 7 دې ته داسې یو هغه انتخابوو چې په زړه پورې وي، لکه دا شی. دلته اوس مثلا دا هغه دی، موږ دا ورته 380 نیسو او دلته د غستنې سایز چې دی دا ورته 15 نیسو. خپله درجه لري. نو کټینګ شروع کوي. د دې کټینګ خلاص شولو. دلته اوس مستقیم د دغې یو نوی ښه اپشن دی. ښه اپشن دی چې تاسو کولی شئ چې پلاستیک دلته وچسپوئ. دلته اوس غواړي دا وایي پورته کوي. دلته دوه اپشن لري، هم ټایپ سی لري، هم آیفون لري. نو موږ غواړو چې آیفون استفاده کړو. دا پکې ورکوو داسې. نو وروسته د هغې نه دغه اضافي پټه ترې لرې کوو. وروسته له پټې څخه دا هم لرې کوو او دا هم لرې کوو. چې دا یو نوی ښه اپډیټ اپشن دی. تاسو اوس کولی شئ په راحتۍ سره پلاستیک په موبایل باندې وچسپوئ. نو اپلای دلته کولی شئ تاسو وګورئ. دلته دوه رقم مواد لري، یو یو وي فایل هم لري، یو ټي پي یو فایل هم لري. ټي پي یو یې ساده مواد، یو یو وي مثلا د لایزري برقه مواد دي. نو موږ ټي پي یو انتخابوو، سټارټ ساره بندوو او سټارټ وهو. دلته وخت تاسو کتلی شئ 32 ثانیې لري. نو دا یو ډېر ښه نوواري هغه دی.
ډېر ښه نوآوري اپډیټ شوی دی چې مثلا ځینې مخکې کولی شوی خلکو به هر چا ویلي چې دغه خط ولې دی پکې، نو بیا دې دلیل سره دغه کمپنۍ ډېره په زړه پورې ده چې دوی داسې یو پلاستیک جوړ کړي چې په مابین کې خط مت نه لري. دلته وخت شروع کېږي. نو دا خپل تعین وخت لري چې دغه تعین وخت تاسو نشئ کولی سټاپ ووهئ، نو دا باید په خپل وخت سره نو دلته ټایم خلاص شو، نو دا غواړو پورته کړو. دا هم پلاستیک دی. جب تک